السلام عليكم څنګه چلې مرګرو خې جوړې الله ټول عمر خوشاله ساته مرګرو بیګا چې کوم جلسه وا د پی ډی ایم هغه کې نواز شریف په لندن کې ناس او د هغه ځګینه د پوج خلاف لګیا او بیان کو او پوج ته سپکې سپورې ویلې پاکستان په ادارې پورې خبرې کوي او په خپل ناس ته په لندن کې استاد سرزه دې یو کلیپ شیر کوم دا کلیپ وګورئ دا غینه پس راځو په دې باره کې خبرې کوو जनरल कमर जावेद बाजवा साहब आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया और मुल्क और कौम को अपनी ख्वाहिशात की भेंट चढ़ाया। मेंबराने पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त जिससे हम अच्छा दराज से जान छुड़ा चुके थे दोबारा आपने शुरू करवाई। जजों से जोर जबरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए इंसाफ करने के जुर्म में जैसे शौकत अजीज सदीकी और कैजी फायज ईसा के खिलाफ तमाम इकदाम आपके इमाम पर किए गए। आपने इलेक्शनों में अवाम के इंतखाब को रद्द करके अपनी मर्जी का नाहल टोला इस कौम पर मुसल्लत किया। नतीजे में होने वाली बर्बादी के भी आप ही जिम्मेदार हैं। जनरल बाजवा साहब जवाब आपको ही देना। नवाज शरीफ साहब नाश्ते पर लंदन की हावदा गजगिना पर फौज पसे पाक आर्मी पसे बयान कई लिखिया दे خدای مسلمان په پاکستان کې هو واحد د پاک آرمی پاتې را چې په بارډر باندې ناشتې زمونږه حفاظت کوي هر ټیم زمونږ د پاره په مورچو کې او دغه کې ناشت او تر پاسي د پاک فوج خلاف خبرې کوي چې د حکومت زما پاک فوج خراب کړی دی نو په مرګرو دا هغه خلک دي چې همیشه د پاکستان د بربادۍ سوچ کړی دی پاکستان یې لوټ کړی دی پیسې ټولې وړي دي په بار ملکونو کې په بنگلې او جیدادونه ځانه جوړ کړی دي پاکستان د عوام او د غریب سوچ د سره نه دی کړی او نن سبا لګیا دي په پاکستان په فوج او په ادارو پسې خبرې کوي لګیا دي او بله خبره دا ده مرګرو چې نن سبا چې کوم دا پارټیانې راپاسېدلي دي دا مکس اچار پارټیانې لګیا دي د خپلو مفاداتو لپاره لګیا دي د خپلو ډاکو بچ کولو لپاره لګیا دي په یو بل باندې مخکې به یې په یو بل باندې الزامات لګول او اوس نن سبا یو لګیا دي یو بل خیرخوا دي مکس اچار پارټیانې که لس نه که شل پارټیانې هم راجمې شي که نه خو د عمران خان هېڅ هم نشي کولی په پاکستان کې واحد دغه یو بندر دی چې د پاکستان د آبادۍ سوچ کړی دی غریب عوام سوچ کړی دی همیشه یې خیرخواهي کړې ده پاکستان دپاره دا نور خو ډاکوان دي والله چې پاکستان یې لوټ کړی دی تباه برباد کړی دی او واحد د پی ټی آی په حکومت کې ترقیاتي کامونه ډېر په تیزۍ سره روان دي الحمدلله په هر حلقې ته روډونه بجلانې هر څه ورسېدو او د نورو حکومتونو څه کړي دي والله د دې نه مخکې د نېشنل حکومت هغه څه کړي دي خیبر پختونخوا کې بمونو او بلغې الوزولې او خلک یې تباه برباد کړی وو خلک یې بې کوره کړی وو مرګرو نور ډسې ډېر خو زه زه څه ویم خو انشاءالله ډېر زر دی چې دا ډاکوان ټول جیلونو ته تللو والی دي او انشاءالله تاسو به یې وینئ دا پاکستان به دې ډاکوانو د دې غلو نه وزګار شي د خیر والسلام. نواز شریف صاحب ناست دی په لندن کې او د هغه ځګینه په فوج پسې په پاک آرمی پسې بیان کوي لګیا دی خدای مسلمان په پاکستان کې هو واحد دغه پاک آرمی پاتې را چې په بارډرو باندې ناشتې زمونږه حفاظت کوي هر ټیم زمونږ د پاره په مورچو کې او دغه کې ناشت او تر پاسي د پاک فوج خلاف خبرې کوي چې د حکومت زما پاک فوج خراب کړی دی نو په دې پیرې لبسته وایي چې زما پاک فوج حکومت گزار کړی تیر شوی حکومت ستا چا گزار کړی مرګرو دا هغه خلک دي چې همیشه د پاکستان د بربادۍ سوچ کړی دی پاکستان یې لوټ کړی دی پیسې ټولې وړي دي په بار ملکونو کې په بنگلې او جیدادونه ځانه جوړ کړی دي پاکستان د عوام او د غریب سوچ یې د سره نه دی کړی او نن سبا لګیا دي په پاکستان په فوج او په ادارو پسې خبرې کوي لګیا دي
او بل خبر دا دا مرګرو چې نن سبا چې کوم دا پارټیاں را پاسېدلی دي دا مکس اچار پارټیاں لګیا دي د خپل مفادات لپاره لګیا دي د خپل ډاکو بچ کولو لپاره لګیا دي په یو بل باندې مخکې به په یو بل باندې الزامات لګول او اوس نن سبا یو لګیا دي یو بل خیر خوا دي مکس اچار پارټیاں کې لست نه کشل پارټیاں هم راجمې شي کنه خو د عمران خان هیڅ هم نشي کولای په پاکستان کې واحد دا یو بندر چې د پاکستان د آبادۍ سوچ کړی دی غریب عوام سوچ کړی دی همیشه یې خیرخواهي کړی ده پاکستان لپاره دا نور خو ډاکوان دي والله چې پاکستان یې لوټ کړی دی تباه برباد کړی دی او واحد د پی ټی آی په حکومت کې ترقیاتي کامونه ډېر په تیزۍ سره روان دي الحمدلله په هر حلقې ته روډونه بجلانې هر څه ورسېدو او د نورو حکومتونو څه کړي دي والله د دې نه مخکې د نېشنل حکومت هغه څه کړي دي خیبر پښتونخوا کې بمونو په دغه الوزولې او خلک یې تباه برباد کړی وو خلک یې بې کوره کړی وو مرګرو نور ډسې ډېر خو زه زه څه ویم خو انشاءالله ډېر زر دی چې دا ډاکوان ټول جیلونو ته تلو والی دي او انشاءالله تاسو به یې وینئ دا پاکستان به د ډاکوانو د دې غلو نه وزګار شي د خیر والسلام.